یو سړی دی د چانه قرض مال واغستو، او کله چې دا وخت پوره شو نو د هغه څومره قرض چې دا اغستو د هغې نه ولا زیات ورکو واپس. د چانه چې قرض اغستو هغه ته دا غوښتنه نه وکړي، نه پکې دا شرط تړلی شی و. خو دې کس چې کله قرض واپس کو نو زیاتې پیسې ورسره واپس ورکړي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې وینا دلاسې چې ان خیارکم احسنکم قضاء، په تاسو کې ښه خلک هغه دي چې کله قرضه واپس ورکوي نو په ښایسته طریقې سره ورکوي. په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی. نو دا کار د دې صحیح دی که نه؟ الجواب چې کله دا فایده او منفعت شرط نه وي په قرض کې، او دا خبره تی شوده نه وي او تړلی شوي نه وي او حیله نه وي، لکه بعض خلک حیلی کوي یو قسمه کوي سود کو لاری ولا لاری ولا بدلی را بدلی چې د سود دا نوم را باندې روانه شي، نو که چېرته حیله پکې نه وي او دا خبره د دوی په منځ کې اتفاقي نه وي او نه پکې دا شرط تړلی شوی او دغه کس را ولګي واپس پیسو ورکولو کې دله ورسره یو هدیه ورکي یا زیاتې پیسې ورله ورکي، نو دا خو مستحب طریقه ده، په دې خو ته ثواب ملاوي. ځکه چې مدقه حدیث ته کوم چې ذکر شو په دې سوال کې، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په تاسو کې غوره انسان هغه دی چې کله د چا قرض واپس کوي نو په ښایسته طریقې سره واپس کوي، او په ښایسته طریقې سره قرض واپس کول هغه دی چې ته پټی مې ورکي هدیه ولا ورکي دعا د هغه دپاره وکړي صفت ولا وکړي یعنی قدر یې وکړي عزت یې وکړي، دا ټول پکې دننه راځي. خو دا هر څه په دې شرط چې دا پکې شرط نه وي، دا خبره تړلی شوي نه وي، ځکه که داسې تړلی شوي یا پکې شرط وي یا هیلې نه بیا خو سود دی. لکه اوس یو سړی چاله قرض ورکوي چې دا قرض واله 1500 روپۍ ماله به دا راکې، ورسره به د خپل دوکان نه یو د خوشبو یو شیشه به ماله راکي. سمه خیال ولې سود کې راځي؟ شرط دا خبره پکې وتړل. هدا پیسی والا دا پیسی والا خو چې کوم ورځ دی راکولی نو روټۍ به راله وکړي، زه به هلته درشم ستاسو کور کې به روټۍ وخورو بیا به مالې زما پیسې راکړي، دا ناروا دي. خو که چېرته دې پیسې ورکولو وخت راغی او هغه ته ټلیفون وکړو چې راشه روټۍ به یوځې وخورو او روټۍ به وخورئ او نورې کرامې وکړو هدیه وله ورکړي، نو دې کې بیاسه حرج نشتی، بلکه دا کار د ثواب دی. ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث باندې عمل وکړو.